د دې بعضې مشرانو غلو د لاسه موړ وطن په ګیډه وږی دی، کنګال دی. اوس د خلقو پیشه بله پاتې نه ده، یا په نر غلا کول دی او یا سوال دی. د دې بعضې مشرانو غلو د لاسه موړ وطن په ګیډه وږی دی، کنګال دی. اوس د خلقو پیشه بله پاتې نه ده، یا په نر غلا کول دی او یا سوال دی. دا یو بله قطله په دې موضوع باندې دی. کنډر کنډر وطن له معماران د خدای غواړم، دی ټوکړي ټوکړي ولس له مصلحان د خدای غواړم، چې دوزخ له لته ورکي ټول وطن جنت جنت کی، د شیداد غوندې بازوقه مشران د خدای غواړم. جمود جمود نخه د مرګي ده، چرته ښکار د جمود نشي. حرکت کې برکت ته دغه ژوند دی که پوهېږي. حقیقت ته که پام وشي نو د ژوند په سیکل سورې چې روان نو محفوظ یې، او چې ودرېږي نو غورځېږي. جمود نخه د مرګي ده، چرته ښکار د جمود نشي. حرکت کې برکت ته دغه ژوند دی که پوهېږي. حقیقت ته که پام وشي نو د ژوند په سیکل سورې چې روان یې نو محفوظ یې، او چې ودرېږي نو غورځېږي. د انسان په تمه مشه که انسان یې، د انسان په تمه مشه که انسان یې. ځان به خپل دی آخر کله پکارېږي؟ ځان به خپل دی آخر کله پکارېږي؟ توان چې خپل نه وي له بل تمه ابسته، مړي کله په بړستنو کې ګرمېږي؟ خو دا ځای بل یو دغه ده چې هر انسان بل ته محتاج دی، خو بیا هم ډېر کارونه دي چې کېږي په یوازې. چې خو ګوتې له د بل په تمه ناست یې، نو پرې په خپله ولې نه کوي امتیازې؟ اجه دی، خو بیا هم ډېر کارونه دي چې کېږي په یوازې. چې خو ګوتې له د بل په تمه ناست یې، پرې په خپله ولې نه کوي امتیازې؟ جنتیان وو، مونږ جنتیان وو، خو افسوس که د ضمیر د لورې مونږ ته زمونږ هره ګناه خطا معافه نه وی. زمونږ بل یو عدالت ته ضرورت ده، سو زمونږ دننه عدالت کو بې انصافه نه وی. جنتیان وو، خو افسوس که د ضمیر د لورې مونږ ته زمونږ هره ګناه خطا معافه نه وی. زمونږ بل یو عدالت ته ضرورت ده، سو زمونږ دننه عدالت کو بې انصافه نه وی. پښتون کې راغله عجیبه تبدیلی، پښتون کې راغله عجیبه تبدیلی. جنج ختمیږي او خیرات پاتې دی، جنج ختمیږي او خیرات پاتې دی. د خان خانی مولانا ته ورکړه، حجره یې ختم شو او جومات پاتې دی. بل ځای کې آزاد یې که د ژوند هر یو ډګر ته ځې، خپله دې مرضي ده که دننه او که بهر ته ځې. خو دلته دلته که د کرخې نه ایله غوندې په سنګ شولې، نو خدای به دې معاف کړي، خو د خلکو نه به چېرته ځې. بل ځای کې آزاد یې که د ژوند هر یو ډګر ته ځې، خپله دې مرضي ده که دننه او که بهر ته ځې. خو دلته که د کرخې نه ایله غوندې په سنګ شولې، خدای به دې معاف کړي، خو د خلکو نه به چېرته ځې. سوچه ګیره سپین لباس تسپی په لاس کې، سوچه ګیره سپین لباس تسپی په لاس کې. دکاندار دی په بازار کې دکان دی، سوچه ګیره سپین لباس تسپی په لاس کې. دکاندار دی په بازار کې دکان دی. دیانت او سړیتوب ورپکې نشته،
زما یار تشته منزونو مسلمان دی چې د سرنګ ماحول وی بس هم دغه به رنگ وی د ماحول اثر ثابت ته په حیوان او په انسان کې انا پوها د هغه نه کلیواله مینا غواړي چې پیدا شي په بازار کې او زلمه شي په دکان کې